د سونو د پاره چې دی نصاب 1.5 تولې دي او د سپینو زرو د پاره نصاب چې دی نو 52 تولې چاندي، اصل کې 200 درهم دا غیر دغه جوړیږي. بیا که فرض کې وسړی داسي دا سره سونی نو عام علما جنسین یو ځای کوي. محدثین حضرات هم د قایل جنسین معنی دار چې یو جنس پتی جوړي، سپین زرو او سرو زرو جنس یو دی. لکه زمونږ کرنسی چې دا نو د کرنسی قیمت د سرو زرو دی، سپینو زرو دی. نو یو سړی هغه سره $500 ور سره دی او 70 ریال ور سره دی او د څه سره دراهم ور سره دی او د څه سره یورو ور سره دی، چې پاکستاني دی، چې کابلی دی، چې هندستاني دی. ناغه ټول روپې خلک یو ځای کې داغه نه پاکستاني جوړي کې به زکات ورکړي. د قشان دي که فرض کې وسړی دی داغه سره سونه ور سره هغه سونه د 1.5 تولونه کمی خو نقد روپې ور سره د نقد روپو لپاره صحت بندي نشته، هغه کلیږي کډيري خو چې کور خپلې قرضه پې نه بیمار ورته داسې پروت دی چې هغې لپاره اوس ماهانه خرچه ده هغې نه یې ښودي، د کور د وړو وریجو دپاره کومه خرچه یې ښودلې ده هغه خرچه نه، د علاج معالجې دپاره د کور دپاره د دې خرچو نه علاوه قرضې پې نشته دی، نقد روپۍ ورسره یي هر څومره چې او د ده سره سونه یي اگر که یو تولی نو بیا به زکات ورکوي. او بیا خاوند ته زکات ورکول نو په دې باندې خو اتفاق دی چې زوی چې کومه دی نو دا مور پلار ته او نیا نیکه ته زکات نشي ورکولی. بیا پلار او مور زوی ته او لور ته نوسی کړوسی ته نوسی ته داسې لاندې دې ته زکات نشي ورکولی، دا اتفاقي خبره ده. مالدار ته به زکات نه ورکې، هاشمي ته به زکات نه ورکې، کافر او مشرک ته د مسلمانانو نه علاوه چې څوک هغې ته به زکات نه ورکې، په جومات باندې زکات نه کېږي، په بلډینګ باندې نه کېږي او دغه رنګې په لارو کوڅو باندې نه کېږي، کویان پې نشي کنستلی. دې کې شخصیت چې کوم دی مالک کول پکار دي. او که د هغې دپاره څوک عاملي لکه د مدرسو والا نو هغه به قبض کوي او بیا هغه طالبانو ته رسوي. اوس پاتې شو دا چېرې خاوند ښځې ته زکات په اتفاقي نشي ورکولی. د هغې وجه دا چې دا کم شیزونه کم افراد ما یاد کړه نو د دې ساتل په دغې خلقو فرض دي، خو لیکن ښځه نو خاوند ساتل په ښځه باندې فرض دی. اوس ښځه خاوند ته زکات ورکولی شي که نه امام صاحب نه علاوه باقي ټول امت وی زکات ورکولی شي، او امام صاحب زکات نشي ورکولی خو باقي امت وی زکات ورکولی شي. نو خاوند داسې محتاج او بیمار دی معذور دی نو بیا ورکولی شي.